د شب برات شپه ده، د دې یو څو فضایل په روایاتو کې موجود دي، هغه درته بیانوم. یو دا دی چې په دې شپه باندې عبادت کول دا مستحب او مستحسن دي، یعنی ثواب پکې ډېر زیات دی. او په دغه ورځ باندې روژه نیول دا مستحب دی، ډېر زیات ثواب دی پکې. یو روایت کې دا دی چې الله جل جلاله آسماني دنیا ته راکوزیږي او د بنو کلب د قبیلې وای چې څومره ګړي او چیلې دي د هغې د ویښتو په برابر باندې د خپل مخلوق مغفرت کوي. هغه زمانه کې د هغوی ګړي او چیلې ډېرې زیاتې وي، او یو ګړي چیلې زیاتې شي یو د هغې د ویښتو شمېر خو نشته، نو د دې نه معلومیږي چې د ډېر زیات مخلوق معافي کیږي. نو موږ او تاسو په دغه دې شپه باندې الله ته ودرېږو، د الله جل جلاله نه مغفرت سوال وکړو، خپل ګناهونه چې کم دي نو چې هغه ته معافي ته وغواړو، د خپل ګناه باندې کې رزق ته وغواړو، د جهنم نه پناه، جنت ته تلل، د عذاب د قبر نه پناه، دا ټول ته نه وغواړو. څنګه چې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها روایت ته وایي چې ما د شب برات په شپه باندې وکتل، رسول الله مبارک نو، وایي چې زه ووتم نو جنت البقیع سره ولاړو، جنت البقیع کې وایي دعاګانې غوښتلې د خپل امت دپاره. نو جنت البقیع ته تلل دا موږ او تاسو ته تعلیم راکوي چې یاره مقبرې ته موږ په دغه شپه باندې ځو، نو د دې دپاره چې فکر آخرت را سره راشي، د آخرت غم پیدا شي. د دې دپاره نه چې موږ لاړ شو هلته او مونځ اودس رانه پاتې شو، مونځ اودس پرېږدي او موږ او تاسو په مقبره کې ټیم تیر کړو. نه نه، دې دپاره چې موږ او تاسو کې فکر آخرت پیدا شي. بعضې مشایخو په دغه شپه باندې ماښام نفس وظیفه ښودلې ده چې وایي سورت یاسین به 3 ځله ووایي. یو به د دې دپاره ووایي چې الله جل جلاله درته خیر او برکت در نصیب کړي، او په دیم ځل به د دې دپاره ووایي چې هر قسمه افات راځي چې الله دې موږ بچ کړي، او په دریم ځل به سورت یاسین د دې دپاره ووایي چې الله موږ له د خپلو غیبو خزانو نه رزق راکړي او موږ د بل د محتاجۍ نه بچ شو. نو دا د شب برات په شپه باندې یا د شب برات په ورځ باندې د ماښام مونځ نه پس دا 2 ماښامه دي، دا څه چلو شو که موږ او تاسو دا 2 ماښامه دا 3 ځله ووایو نو موږ او تاسو ته به ډېرې فایدې میلاو شي. دقه شانتې وایي چې حضرت عیسی علیه السلام باره کې راځي که نه چې هغه په لاره باندې روان و، یو غر ته وختو، هلته یو کاڼی پروت و. دا اوږده واقعه ده، زه لږ مختصر کوم. نو چې هغه کاڼی راکولاو کړو، هغې کې یو غار و، هغې کې یو کس ولاړ و، د الله عبادت یې کوو. نو الله جل جلاله ته عیسی علیه السلام وفرمیل چې یا الله دا څوک دی او د څومره وخت نه عبادت کوي؟ وایي د ده نه ته په خپله تپوس وکړه. تپوس یې چې وکړو هغه ورته وایي زما 400 کاله وشو چې زه دلته عبادت کوم، نه ستړی کېږم او نه وږی کېږم، دقه شانتې عبادت کوم، بیریا څوک مې اینیم نه. نو عیسی علیه السلام الله ته وفرمیل چې د دومره عبادت ته م دا څوک وکړي او ما ته م داسې څه وښایي چې د ده د عبادت نه هغه زیات وي او د دې برابر وي. نو ویې فرمیل چې اخري امت کې ستا نه وروسته چې کوم امت راځي د هغوی چې د شب قدر په شپه باندې ودرېږي او دوی عبادت وکړي، د دغې شپې عبادت د دې بزرګ د 400 کاله د عبادت نه زیات افضل دی. نو موږ او تاسو له پکار دي چې بېګاله شپه ده موږ خپل عبادتونه وکړو، د تهجد مونځ وکړو، فرض مونځ رانه پاتې نه شي، د جمع سره مونځونه وکړو، د سهار مونځ وکړو، بیا د ماسپښین داسې ټول او نور د اجتماعي عباداتو نه ځان ساتو، لکه په یو ځای باندې راټولېدل او که اتفاقا راټول شو ذکر مام کو بل مراغه خیر دی، خو داسې نه چې هله ټول راشو ټلیفونونه وکړو او نو داسې به نه کوو، بلکې ځان نه انفرادي شکل کې عبادت کول دا مستحسن مستحب دی، واجب او لازمي نه دي، خو ثواب یې ډېر زیات دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شعبان او د رجب باره کې دعا کړې چې اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، برکت راته په رجب او په شعبان کې واچې او ورسې مونږ چاته رمضان ته. آمین ثم آمین. په دغه شپه باندې به الله جل جلاله د چا مغفرت نه کوي، الله دې موږ وساتي. یو هغه کس چې همیشه شراب څکي، یو هغه کس چې همیشه شراب څکي، یو هغه کس چې د مور او پلار نافرماني، یو هغه کس چې په خپل زړه کې حسد او کینه ساتي، یو هغه کس چې خپلې پنسې هغه د ګیټو نه لاندې ساتي، او بل هغه کس چې د رشتہ دارو سره رشتہ داری غم خادي ورسره ختمه کیږي. د دې کسانو مغفرت به نه کیږي
او نور به الله جل جلاله چې څوک تنا د مغفرت دعا کوي او تمنا کوي الله به وبخي